السلام علیکم زیم شامیر خان او پا دی ٹیم کی زو آنلائن یم د نیو جرسی امریکانا انشاءاللہ پا دی چینل کی با زا تاسو تا خکل خکل ویڈیو گانی روڑم او امید لرم دلانا چی تاسو بے هم انجائی کئی دا چینل صرف او صرف ما سپیشل د خپل پختنو رونو خویندو رو پارا جوڑ کرے دی د خپل دوستانو رو پارا او تاسو فالو کئی سبسکرائب کئی انشاءاللہ چی تاسو تا زما ویڈیو گانی زر تر زر ملاوی گی با پا دی چینل باندی او ستاسو دی ٹیم ناخلم رازی چیزو نند تاسو تا خیما دیر مزیدار دیر خوندور ویڈیو دا زی چیزو نند پا نیو جرسی امریکا کی ایر شو دا او امید لرم چی تاسو با ٹول هم تینا مزی واخلی او زتینا هم Let's go! Razai! Yawalu ravan yu pa la raban yu Che kala hum shu tau rasu Zita sa tabia vay ma Che hum rau rasi du Razai da la rin ta sa hum mazi wa akhlai Dier khkule mousam de Au zita na hum mazi akhlam Razai, razai, razai Chizu Khala khaira sara Mun rau rasi du Che kam jai ki air show da Rau rasi du Dar samandar gara da او ډیر د خوند زی دی د ټول دنیا سیلانیان چې دي هغه دلته ځان رارسوي په سمر کې یعنی په ګرمۍ کې دلته ټول ځان رارسوي او دلته راځي او انجوی کوي او نن ورته دا شو چې دا په هر یو سال کې یو ځل کیږي
Ne-ai interesat să mă facă.